تاسو د بریک ته پس هرکلی وایو. خیبر سهار د چاشنبه ورځ تاسو معلومه ده جلیل او ماجبین احسن تاسو ته ډیر ښه پروګرام روان دی تاسو ګورئ. تاسو ته معلومه زه به چوټیا باندې منو ما وی چې د خیبر سهار کتونکو دپاره د دې ځینه هم څه نه کنټریبیوشن وکړو. زه دې وخت کې ولاړ یم میسیساګا یو ښار دی لکه څنګه چې کواټ مردانس او ورسره ورسره سوابه نوخار خار دی نو دام یو خار دی. دا په کومه صوبه کې دی؟ دا یو صوبه ده چې دا غی نوم دی انټاریو. لکه څنګه چې پنجاب صوبه ده، سندھ صوبه ده، بلوچستان ده، گلگت بلتستان ده، زمونږ خیبر پختونخوا ده، نو داسې انټاریو صوبه ده. او په هغې کې میسیساګا چې کوم دی دا دریم غټ خار دی. دلته زه ولاړ یم دې ځای ته سکوئر ون وای او دې ځای کې چې کوم دی تاسو به یو شیبه کې ومینئ. دلته ډېر زیات کلچر اکټیویټیز کېږي، دې ځای کې چې کوم دی راضي خلک دلته شوګانې کېږي، ورسره ورسره شاپنګ پلازاز دي، ورسره ورسره ډېر بیزی لایبرری او د سیټي آفس ته پکې. په دې به بیا یو بل پروګرام کو، خو د نننی پروګرام په حواله به تاسو ته زه د ووایم چې دلته میشته پښتانه کم چې دې سره خوا کې نږدې یو ښار دی، زمونږ نه تقریباً 35-40 منټ کې پروت دی، هغې ته مونږ ټورانټو وایو. په ټورانټو کې یو ایریا دا چې هغې ته تانکلیف وایي، تانکلیف پارک ډرایو ته وایي. په تانکلیف پارک ډرایو کې زه چې په کومه ورځ پاکستان نه دلته رورسېدم نو په سبا باندې دلته بیرسټر مراد چې کوم دی هغه راغی ما ته وایي چې دلته پښتنو یو حجره نایټ پروګرام دی او هغې دا غوښتل چې یاره تاسو مونږ سره چکر ووهئ. نو بیا مونږ هغه ځای ته لاړو، هغه ځای کې هغه پښتانه مونږ وکتل. په هغې کې زمونږ د مختلفو شعبو سره تعلق لرونکي ډېر تکړه پښتانه په هغې کې موجود وو او ورسره ورسره چې کوم دی په هغې کې رباب ام چې کوم دی هغې یو سیګمنټ اخیو، ورسره ورسره په هغې کې د خپلو کشران یا د راتلونکي کل لپاره هغې یو انفارمیشن سیشن اخیو چې د حجري اهمیت د پښتنو په جن کې څه دی. ورسره ورسره په هغې کې د ثوابې د سیمې نه کم چې په ودونو کې یو ډېر مشهور ډش پخیږي هغه ډش چې کوم دی هلته تیار کړی شو. د پروګرام آغاز زمونږ ملګري اسرار صاحب چې کوم دی هغه وکړه، دغسې جان اقبال لالا تلاوت کلام پاک، او ورسره ورسره بیا همراز خان څوک چې د پښتنو مشر دی په دغه تانکلیپ کې هغې چې کوم دی د خلکو شکریا ادا کړه. دغه پروګرام چې کوم دراصل دا اکچولی یو تنظیم کوم چې د پښتنو تنظیم دی او د هغې صدر تاج افضل صاحب دی، هغې ته یو ډیډیکیشن و د هغې د خدماتو په شکل کې. چونکې دا مختلف چپټرز دي، دا په مختلفو علاقو کې دي، نو هغه ځینو کې چې کوم دی مختلف پروګرامونه هغه دی کې لکه دوی په مختلف چپټرس کې کوي، که هغه مطلب داری کیمبرج دی، که هغه ټورانټو ده، که میسیساګا دی، که برمپټن دی، دا واړه واړه ښارونه دي. دې کې پښتانه د نایټس کوي، نو زه چې په کوم ورځ رورسېدم نو په دغه ورځ باندې دا نایټ چې کوم دی د تانکلیپ پښتنو د تنظیم ته کم چې د پښتنو تنظیم دی هغې دپاره چې کوم دی دا پروګرام ارینج کړو. تاج افضل صاحب چې کوم دی هغې هلته شکریا ادا کړه. دغه دی کې چې کوم نور ملګري وو، سخاوت صاحب وو، ورسره ورسره سجاد صاحب وو، هغې چې کوم دی دغه دی کې نور داسې ډېر ملګري وو، خپلو کې ناستو ډېر ښه ګپ شپ ولګېده. یو خبره دلته یادګیرینې په طور باندې تاسو ته وکړو چې دلته پښتانه چې کوم دی ډېر زیات په خوخو عہدو باندې پکې شته او هغې باندې مونږ ډېر فخر کوو. داسې دلته زمونږ یو سپورټس یو ملګری ابراش نامه وه، هغه چې کوم دی دلته د کینیډا انډر 19 کیپټن وو، ورسره ورسره دلته د دغه لپاره دعا پکې کړې شوه. عبدالرب صاحب کوم چې تنظیم په بانی وو، دغه صحت خراب شو، د هغې لپاره پکې دعا هم پکې تاج افضل صاحب بیا وکړه. ورسره داسې نور ډېر ښه اکټیویټي وشو. زما مقصد دا دی زه به په مختلف وختونو کې په مختلف خیبر سهار کې کوشش کوم چې لږ لږ ستاسو ته راوړم، خپل کنټریبیوشن وکړم. زموږ خدا خیال چې دلته ډېره ډېره اوره پرته وي، خو چې زه رالم نو اوس به بیا چې کوم دی جلیل صاحب هلته ما پسې خبرې کوي، خو جلیل صاحب چې دلته رالم نو ووره زما د راتلو نه مخکې شی وه. نن ډېر زبردست موسم دی، دلته ووره نشته دی، لا سنوفال نن نه دی شوی او اکسپیکټډ دی ماښام کې. نو زه چې کوم دی بیا به ان شاء الله تعالی بل پروګرام کې تاسو سره خبرې کومه. خو بیا یو ځل زه د سی سی پی اے کوم چې د کینیډین پاکستانی پښتون اسوسییشن دی د هغې د ټولو ملګرو مونږ مننه کوو. د خیبر ټلویزیون مختلف پروګرامونو ته هغې ډېر په ښه اندازو کتل او هغې دا اپریشیټ کړل چېرې دا واحد ذریعه ده خیبر ټلویزیون چې د هغې د راتلونکي نسلونو دپاره دا د لکه کوم چې په پښتو کې مونږ هلته پروګرامونه کوو هغې وي چېرې دا زمونږ د وړو دپاره زمونږ د وړو دپاره هم بهتره ده. ورسره ورسره هغې وي چې دې باندې زمونږ ډېر ښه سات تېرېږي د مونږ ته په دې کې کپرس که زمونږ د خبرونو چې کوم چینل دی خیبر نیوز د هغې په حواله ما سره خلکو په ذاتی نشستو کې ډېرې زیاتې خبرې ترې وکړې او ډېر زیات د هغې اپریسیشن شو.
زب تاسو نه اجازه تو غواړم باقی پروگرام به جلیل او مجبین احسان تاسو تړوان دي کی بل اپیسود کې بیا ملاقات کیږي ټول ملګرو ته یو ځل بیا چکم دي دغه مننه داود بھائی دوم رڈیری خبر ہے کہ چیز ہے مچ سو ہے مدد تا کوئی معاف کر تا کوئی معاف کر تا معاف کر دے رمن داود بھائی دے رمن زبردست زبردست پورا پکار وکنا چ زبردست کوٹ دیا چورے ٹوڑی پیسے دے بابی خلاص کڑے قسم دے یو کوٹ ہم دلنا او کتن کو زبتا ستو ہے ما دزڑن دعا دا تاسم کو زیم مت کوم چ زپ برا زما خیبرہ لکہ خیبر چ دے اگ ماشاءاللہ تاسو تا چ دے کم کم زین چ دے فوٹیج دراوڑی د کم پیکج چ اغي ذکر کو چ پکم اش پاغي ال تور سدل او اغوند کے شرکت کو زم چ اغي کے د پاکستانی کمیونٹی میسجز دی چ غم کتو کیو گوری راضی چ اغو گورو بیا تاس خدمت کی راجو السلام علیکم زمان ہم تاج افضل دے دا کنگین پاکستانی پختون کمیونٹی صدر یم او ز په خصوصی توگا ای وی ٹی خیبر او داغی چکم مورننگ شو دا خیبر سحر داغی ہوسٹ ماجبین بی بی داود جان او ټول اپریشنل سٹاف او ټول پمیلیس چی داغی سونا کتون کی دی ای ٹولو تا پخیرالے وی ما او اللہ نا دا دوا کم چی ٹول با پا امن او خیر کی زمون چې نن کوم پروګرام دی حجرا نایټ نو دا موږ د کینیډي مختلف خارونو کې اورګنایز کو او د دې مقصد دی چې زمون دا ټول پښتانه رونه را یوځای شي او د خپل د حجري روایت چې کوم کې د مشر کشر ادب کلچر تاریخ او ټول اکټیویټیز یوځای شي او خوشالیان خپلو کې تقسیم کی یو بل سره او دین علاوہ سنگا چی خیبر ٹی وی دا پختو کلتور او کلچر او جیوی تا پروموشن ورکے او زمان شمار دیر خوش آلائی سارا گوری والی چی دے سارا زمانگا نسل تا خپل کلچر پا باہر وطن انو کے حواد انو کے ہم ترون او یا خپل والی محسوسی گی نو دے سلسلہ کے زمانگا پروگرام دے خوزا پا خصوصی توگا استاسو دا ایوی ٹی خیبر شکریہ دا کم والی چی ہمیشہ تاسو داود جان صاحب دی عارف قاضی دی اور ټول راضی دلته او زمو پروگرامز کا ورکایم السلام علیکم زمانم سخاوت خان دے او مونږ دلته کرنډي کې دا ټاون کلیفز ایریا کې اوسېګو او دلته زمونږ تقریبا 350 پښتانه دي چې مونږ دا سی پروگرام حجرا نایټ ټایپ او ګیټ ټوګیدر خپل کې لکه ضرور ولې پروگرامونه دا سی مینیج کوو هدا درې میاشتې بعد سنا سو پروگرام سی ایونت چې مونږ هغه دلته کې منعقد کوو او دا خپل کسان را غواړو او زمونږ د دې کې ډېر تکړه پښتانه انجینران هم دي پکې ډاکټران هم دي او ډېر تکړه تکړه خلک دي پکې نو زمونږ چې د پښتنو د ارورولي او خپل د ملک د ثقافت په کینیډا غوونه ملک کې دغه سي طریقې سره قائم ساتو او خپل ارورولي او خپل یو بل سره کنکشن په دې طریقه باندې مونږ جاری ساتو او په دې طریقه باندې زمونږ د خپل کمیونټي پروګرام او ایونټس روان وي هر دوه درې میاشتې بعد مونږ سنا سه ایونټ چې منعقد کوو او په اختر کې مونږ پروګرامونه وي او د یوت پروګرامونه منعقد کوو نو بل خبره د خیبر ټی وی مونږ ډیر شکریا ادا کوو د هغه ډرامې د هغه پروګرامونه د هغه ریکارډینګ او مولا چې هغه ډیر ټایم هم پکې راکړي دا ډیر شکریا ادا کوو د خیبر ډیر مننه داود بھائی د دومره خ معلوماتي پیکج لپاره او تاسو د خبرو اترو لپاره د وخت کمې دي نو ځکه مونږ مزر نمونه واخلې دي نمونه والو اوس مونږ سره تاسو یو تصویر راغلې دي جی او دا وی آی لایک یو سو مچ مای سویټ اپی نایس لوکینګ او مای سویټ ایان خان ٹھیک شو جی دینا پس دا یو بل چې مونږ سره راغلې دي زما پکچر جی شیئر کړې دي او د ڈی ایس این جی وین کې چرتا ڈی ایس این جی وین کې شو مونږ کړو نو وخت زمونږ د پروګرام چې هغه سره ترسي مونږ سره دوه پیکیجز نور هم پاتې شو پروګرام دومره پیک هو او الحمدلله چې تاسو زمونږ سره دومره انټیکټ وې دا د فیسبوک او د واتس اپ لار باندې ان شاء الله چې ژوند دین بیا به د شروع پور تاسو سره مونږه دوباره ملاقات کو ز او جلیل خان مونږه دواړه به ان شاء الله موجود یو و دعاګانو کې میا ساتي او د ای وی ټی خیبر سکرین لا تاسو مرسته ډیره زیاته ضروری ده اجازه راکې جی ډیر مننه الله پامان پاکستان زنده باد